او شاهد صاحب سار زموږ په کلي نږدې علاقو کې به چې کوم جوماتونه اذانونه کېدل د هغې امامان مړه سار د هغې جومات نه اذان راونه ختو دغه جوماتونه سرتور شو هغه کلي سرتور شو هغه علما شهیدان شو زموږ دلته شاهد صاحب زما دې په الله باجوړ سیمه د باجوړ ښار د باجوړ خاوره امن غواړي باجوړ کې چې په کوم ځای کې دمکه شوې ده نو دغه هلته څه بله غوښې پرتې څه بله بویونه دي خلکو له اینې ته د غونډ ځای ته بد حالات تاسو دلته وګورئ او اخر کې بیا خپلې خبرې کوو په خوله کې چغې ختمې شولې د زړه هغه دردونه بلکل په ځای ودرېد هغه ختم شو ځکه چې پرون مازدیګر کله د دماکه وشوه درز وشو نو موږ ډایرک هسپتال ته راورسېدلو شاهد صاحب چې کله موږ هسپتال ته رالو په دغه وخت کې ایمرجنسي ناپس شوی و چې د رکشې نه واله د موټرسایکله پورې سایکله پورې ټول ګاډي چې کوم دی ډک را روان و لکه یو دوه لس شل نه و چې یو امبولانس په ورته ولاړ وي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتونکو شاهد خان شاهد موجود مجی په باجوړ کې چرته چې پرون دماکه شوی و په دغه ځای باندې بلا شهیدان د خاورې ورکړي دي دلته کو ګورې نو هر طرف ته غوښې چپړې ټوپۍ سپلۍ کونټۍ دا پرتې دي دلته جی پرونم غم درد و ننم غم درد دی خاورې بھلا شهیدان ورکړل دلته کرسۍ په وینو سرې په ځمکه غوښې پرتې دي چپړې ټوپۍ پرتې دي دا که تاسو وګورئ دلته راشه دا پیزارونه پراته دي دلته انتظامیه لګیا ده راټولۍ دا د هغه شهیدانو کوم چې پرون شهیدان شوي دي دلته دا ټوپۍ پرتې دي د هغه شهیدانو بلا شهیدان د خاورې ورکړل دلته کونټۍ پرتې دي او لاندې وینه پرته ده غوښې پرتې دي چونکې هغه په کیمره ښودلی نه شم د وینو ډکه د غوښو ټوټو ډکه دلته پرون د جمعیت علما مشران کشران راټول شوي په دغه کې دماکه وشوه د ظلم یو انتها وشوه دلته تحصیل خان هم زما سره دی راځئ السلام علیکم وعلیکم السلام شاهد صاحب یو جهان مننه یو نړۍ مننه تاسو همیشه زموږ د باجوړ په درد کې درد یو کلی اواز مو راسې وکړی دی دلته راغلي و یو جهان مننه قدرمن پرون چې تاسو کال وکړو چې دماکه وشوله بلا شهیدان یې ورکړو یقینا که وګورې دلته ځای په ځای د غوښو ټوټې پرتې دي لکه قرباني چې وشي و ځای په ځای غوښې پرتې دي ډېر یو دردمن منظر دی بیا هغه پلاران او هغه میندې په زړه سوری شوې د پلارانو د ملا تیر مات شو میندې په زړه سوری شوې ډېرې خویندې تورسرې کونډې شوې او ډېر ماشومانان یتیمانان شو په پرون ورځ کې اوس مې اورېدل چې بحث ته شهیدان ورسېدل او لا سیریس مریضان پراته دي په هسپتالونو کې الله دې خیر وکړي تاسو خو په موقع وې هسپتال کې تاسو څه ولیدل هغه وخت شاهد صاحب ډېره مننه د پرون راسې نواله تر اوسه پورې خو په هغه سترګو کې اوښکې زما په خیال وچې شولې په خوله کې چغې ختمې شولې د زړه هغه دردونه بلکل په ځای ودرېد هغه ختم شو ځکه چې پرون مازدیګر کله د دماکه وشوه درز وشو نو موږ ډایرک هسپتال ته راورسېدلو شاهد صاحب چې کله موږ هسپتال ته رالو په دغه وخت کې ایمرجنسي ناپس شوی و چې د رکشې نه واله د موټرسایکله پورې سایکله پورې ټول ګاډي چې کوم دی ډک را روان و لکه یو دوه لس شل نه و چې یو امبولانس په ورته ولاړ وي دا ګاډي ډک را روان و موږ چې کله ایمرجنسي ته ورغلو نو شاهد صاحب دا کم لاشونه چې وو کم شهیدان چې وو تاسو یقین وکئ لاسونه بیل پراته خپې بیلې پرتې تنې بیلې پرتې بیل بیل اندامونه په یو ځای کې پراته وو دغسې ته موږ ورسېدلو خو الحمدلله انتظامیه به په وخت راورسېده څونه چې هغه نه کېدله هغې د خپل وس مطابق وکړل او هغه وشوله شاهد صاحب په 2008 کې چې کله اپریشن شروع شو زموږ خو کوشش دغه و زموږ تمنا دغه امید هم دا و چې انشاءالله د اپریشن څخه به اوس امن راشي او موږ به انشاءالله بحال شو موږ به یو سوکاله ژوند
ژوند تیر کو د خوشاله ژوند به تیر کو خوشحالي سره د اپریشن وروسته موږ د امن ورځ ونه لیدله موږ د سوکالۍ ورځ ونه لیدله موږ قبایل ټول عمر دغه د ترپېدو ژوند دغه د پریشانو ژوند د در ژوند دلته سیکورټي والا محفوظ نه دی فوجي محفوظ نه دی پولیس والا محفوظ نه دی زنانه محفوظ نه ده سړی محفوظ نه دی یو درز غوبل جوړ دی نه پوهېږو چې دا بدمني د کوم اړخ راغلې ده باید موږ د ریاست ته سوال کوو زه تاسو ته په دې ویلچیر کې ښکارم دغه په ویلچیر کې تاسو ته باجوړ کې 13,000 مزدور مخ ته ښکاري چې د بدمنۍ شکار شوي دي د چا لاس نشته د چا خپه نشته څوک د یو ځینه مزدور او څوک د بل ځینه مزدور خو د هغې وروسته هم د ریاست څخه دونه مینه کوي شاید صاحب چې د پاکستان جنډې به 14 اګست کې به چربانګ راغیستي د پاکستان د بقا او د یووالي ورځ چې راغلې ټول نه مخکې تللي دي ریاست ته مور ویلې دا خو بدقسمتي هم دا ده چې مور هغه مینه موږ رانه کړله کومه چې مور خپل بچي له ورکوي کتونکو پښتون د امن پیداوار دا وکتل باجوړ کې نو چې په کوم ځای کې د مکه شوې ده نو دا څه بله اینګانې پرتې څه بله غوښې پرتې وي نو هر پلو حسبت حالات نو هر ځای کې پښتون غره کېږي نو پښتون ګولېزي ته پښتون سر لځي پښتون غره کېږي نو پښتون وینه دومره ارزانه پښتون هر ځای کې پښتون وینه تویږي نو الله پاک دې خیر وکړي نو په دې میاشت کې پنځه د مکې وشلې پښتانه غرق شول پښتانه هر ځای کې پښتانه باندې ګولې پښتون سر لځي ویډیو کتل ډېر مننه والسلام